خو د غند په علي شرخيلو انور زيب لاله موجود دي د سکه زبردستي کیسی دي دغه دي یو څو خبرې را ته په خواني دغه وکړي ها جی زمنګا پدې ټوپه کې یو د سمې ګڼکپ او یو د غدونو داغه یو بل سره ملاوشت نه یو ورته چې وای مانې راځي ډېر خپل توري جوړيږي نو دې بل ورته چې موږ څخه وړي دي ډېر ورته دا نو دې لګې ته دې یو ته وشایان لاندې واچو د پاسې د غړو له ورکو او دې بل ورته مانې راځي لرګي نو توري جوړ کړو اوس پنې رنگې ورکو چې رنگې ولا ورکو دې رااله په ټوپه کې دې پلوشي پیسې سره یو بل سره ملاوشلو یو دې ما هو بل دې ما هو تو اخیری کی چوکا دتو چکو تو کتا کڑا نو گوشیانو کے سارا ہوا سرا اب جاگا تورا دادا کنا ٹھاک اگا ماں آتا شوا اب کنے خیر پکوا بدا جرد دی رات لے نو پدی کے با صدر خان لگا ہو چا دشبے بارا لے دے چا بدا گا زیرا لے دے کے یو خزی یو سڑی دشبے بار را لے نو دا سڑے لڑا نا سینو پاسے وی کای نہ خواسی وایو بس دا سړی بیره ور غش شو دا کی یو تړ یو بس ها نو نور خو بس دا خاص خبرې نشته نور ان شاء الله خو تا تر ملاقات هم ډیر جات غرض او خدای پاک دا سې ته کو فیصل خان چې لمبر می تم واغست کني دې مخ کړو کې ته بس ذکر سي ته ما زمونږ خبره وا هغه کې ایم ضرورت ته تو خو لا کاغه می لري او ملګری نه به راولم دا سره دا یې دې نه صدقه جوړیږي نو بس نور ببیا داسې چې ته میپل جوشي گپ نه نور داسې سمته خبا کراچا کې د کالادر تھانا کې زمګه ایسی چو خپل کلیوالو ما خامله لغي خاندل نه گند پیو او یوشته بکی آ نو هغه وی به په سنن یو عجیب کیس راغلو خای په یو دکان کې د وو کروڑ روپو گودام کے پکوڑا پرتا ہوا یو پنجابی را لیا گا بابا چاہیے بابا پکوڑا سنجا پکوڑا کرپ ہاں نو یو ته وی چې بس زما خو ته دوه زره لس زره تنخواه ده نو خو ته خو دا خو ډېر زمینګا یې دور دی او تا دوه زره باندې ماته څه کوې لکه فیصل خان نو ته وی چې کله تا څه خراجم نو ته ماته سلوټ کوې او زر روپۍ به درکوم دا څومره اسانه خبره وه دې بابا نه بده زر روپۍ ورکولې چې پاتم ځلې کوې ته جالي کاغذونه پکوړلې جوړو پاټي راوسته نو آ بابا خو ته اوسنګ دی ورو ته سلوټ کوول هغه وی چې نن مېلمان دوه زره برا کوي بھائی دې کې پکوڑو والا سودا اس وقت بس بابا والا دئی روزر نو جیب کے واچو گئی دئی لڑا یو کروڑ روپئے داغا پنجابی کے بیا نہ اکڑا باقی چھ کروڑ پے اڈر چھ کروڑ پے اڈر ہی جوڑ کر پپلان کی تاریخ بم مال کے بتا رہا پے اڈر در کو صحیح مالک پتہ کرا تھا سامان خرچ کرو دوڑا گاڑی چلا دن نسٹ نے جو تا سوکھ لی ہے بل بھی تا سوکھ لی ہے دیکھے اگر منتھ ٹیلیفون کو پکا رہا تھا تم گئی سیٹوں سے وہ پلو اگر خبر آیا کولا منگا دوڑا پاٹا رہا اچھے کہ تھانے تمرا وسطے چرا وسطے بھائی خاص سنگا چل لے یہ بابا نے بھی تپو سکا کہ مجھ سیٹ سر رہا گلو مجھ سودا کرے گا آخر بھی بھائی آخر مالک نو ہمارا دا ویلی اچھے تبار آ دے اور زر روپے بس در کو ہمارا تو بس سلوٹ کھائے نہیں منگا ہوتا ہے کہ چلے دا مالک سے کدھر دی ور کڑی مال جتا ہوا گنی چنیا تو لوگ لکڑ روپے سے وہ بولے السلام علیکم دا ټګانو پسې دا دا دې ټګانو پسې اسی یو خبرې مکولې نن سبا دا پراډو ټګان ډیر تیز زیات تی لگا ها پوسې ټیکسی شې چار لاس پرې کتا هغه وتم هغه وای کنه ټیکسی ولا خبر لاس کې بل کتا کم ټیکسی ولا او پال شي پرې کتا پالو نه باندې نه کتل هغه نه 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 هغه وای هغه وای خیر نه وای خیر نه وای چلو ها چې زمو په زمانه کې کاری خرو دا خطو بلغه نه گای وای ها ها اور ایسا کہ مالے گی ہاں ہاں حکومت تو بولے تو سڑے ہاں نو ماں جو پا سن کے باغ وقت کی تو ماں تنخواہ سو روپئے سکرن کے پاس ایک لمبا جو آپ شاہ ضلع کے سکی ہوئی دا دکان کے بم کار کا ہاں جمع تنخواہ سن روپئے نو آگ وقت کی دیکھو تو نہیں وہ پانی پلا رہا ہے ماں تر گپ تپا رہا ہوئی میں تراش بھائی جوگی ہاں نو پسندی کی میں ہوتا ہے میں
جوگی تو ڈانچ مجھے یا تر جسے شادی مجھے قسمت میں آئی یا کون ہے لگا سندھی کی مجھے میں زمان اللہ سکو رہا آگا وقت کی سلو رہنے پہ مگوار کو لے جاگا دا مالا سکا تر ماتے ہوئی تو خبت بخوا سے کہا یو خورای پاکا مجھے یو سکنا رہا کہیں میں تو اس دا دو خام کہے دو آگا دا کنجے کے خوزور دا مالا سکا پہ کرتا ماتے ہوئی پہ سندھی کی چھو تم بھی قسمت میں بش آجی آنو ماں وقت ہوئی مالا یو سکنا رہا کہ آگا وقت کی دا خود اٹھی رہا لکا بینگایو ہے مردن سوالے کارا ماں کی لکا بگا جی سو روپے زمان تنخواہ ونو آگا یو وقت انا بھائی دے کے تیر کال پس تو ہمارے بعد پس آگا دین خبر آتا صحیح تو میں لیبو بچی سم بزرگ ہاں پال والا خبر صحیح ہوا پال والا سا عمر سو رہے جمع سے تقریباً تیس پیسہ کالا پیتہ کالا ٹھیک بچی بچی میں انشاءاللہ پگلا کان دی دری مجھے نہ کہی ماشاءاللہ دو ٹھیک